د ګورنمنټ ډیګري کالج شملې په حواله باندې تاسو ماته اجازت راکو. دا یو انتهایی اهمي شو ده او زه ستاسو د ټولو ملګرو توجه دې طرف ته راګرځوم چې تیر د 2 کالو نه BPS 18 اسسټنټ پروفیسر کالج چې دی نو دا چلیږي. دا د 20 ګریډ افسر پوسټ دی او دا د 17-18 ګریډ یو افسر چلی چې هغه په الحال انچارج دی. دیتا د پرنسپل اهم ضرورت ته اشد ضرورت ته چونکه زموږ د وړو مستقبل تباہ کیږي او کو دغه موجوده انچارج چې کم دی کداغه په حواله د تحصیل کونسل د تحصیل عوامي سرکاري خلک څوک ځان خبري نو ما سره دغه پروف معلومات ته چې 15 ورځې مسلسل زه د کالج ته تللی ما 11:30 بجې 12 بجې دغه اخیری ټایم دی او په خپل کلی کې غټ دکان دی هغه خپل دکان ته ځان فارغي پکار دار چې ټول مرګري چې دی نو په دې باندې توجه ورکړي دیتا او د دې مناسب حل وباسي. د کالج په حواله موږ سره په کالج کې موجوده 12 ټیچران دي ټیچینګ سټاف ته چې پاغې کې 14 پوسټونه د استادانو د پروفیسورانو خالی دي چې د هغې پل کولو هلته د استادانو د پروفیسورانو اشد ضرورت دی فوري طور چې په دې باندې چې دی نو متعلقه محکمې کار وکړي. دریم 18 پوسټونه چې د 2012 نه خالی دي دا د کلاس پورو دي د دې هم د ډکولو چې دی نه انتهایی اشد ضرورت دی ځکه چې هلته هر یو شی روان دی او مطلب دا دی خلک کار نه کوي ترتیب ګډوډ دی. د دې نه علاوه د 2014 نه تر 2020 پورې زمونږ دا GDC ګورنمنټ ډیګري کالج چې و نو دا BS په دې کې مکمل سہولیات موجود وو چې په هغې کې فزکس او پولیټیکل ساینس او وغیره څومره مضامین چې وو سبجکټس وو په هغې کې دا تعلیم میسر او خلکو ته چې دی د هغې حصول ممکن و. خو د بدقسمتۍ نه نن هغه زمونږ ستاسو د 14م کالج چې دی نو هغه ADSP سویټ شوی دی او په هغې کې چې دی نو مطلب دا دی هغه تعلیم خلکو ته نه دی میسر هغه پیدې خلکو ته نه دي حاصلو نو موږ وایو چې دی لري واپس د BS کالج درجه ورکړی شي. دی وخت چې کوم سبجیکټ په AD کې کولاو دي صرف 3 سبجیکټ اردو پولیټیکل ساینس او زوالوجي زمونږ د دې کونسل نه د متعلقه محکمو نه د تحصیل چیرمن نه د پریزایډینګ نه د څومره چې دې سره ریلیټډ محکمې دي زمونږ د هغې نه دا توقع ده دا امید دی چې په دې ټولو سبجیکټو کې مطلب دا دی اوپن شي او د تحصیل مندڼو څومره سټوډنټان چې دي هغې ته موقع ورکړی شي. او زمونږ اکثریت دلته د غریبانانو هلکانو دی میرټ کمپټیشن دلته موږ سره کم دی خو د هغې باوجود دا ده چې موږ سره په مای نومبر کې 2022 کې په دې کالج کې د وړو نه د جرمانې په بنیاد باندې 3 लाख روپۍ اخیستې شوي دي چې د هغې سپراپر ریکارډ هم نشته. لہذا موږ د هغه کالج پرنسپل د هغه کالج پوره سټاف ته وایو چې دا غریبانان دي او مناسب جرمانه د دې لپاره لګول دي چې د وړو غیر حاضرۍ کمي غیر ضروري جرمانې چې دی نو د دې په حق کې موږ نه یو او مطلب دا دی چې دی نو د دې حمایت نه کوو. دا کالج مندڼ کالج چې دی نو دا واحد د تحصیلي مندڼ یو داسې کالج دی چې د دې نه د تورغرو سټوډنټان هم مستفید کیږي او چې دی نو د چغرزو هلکان هم په دې کې سبق وي. لہذا زمونږ یو پیری بیا دا درخواست دی چې فوري طور دا BS ته کنورټ شي او په دې کې چې دی نو د BS تعلیم بحال شي نو موږ به مطلب دا دی د هغه متعلقه محکمو شکریه ادا کړو او دا په اخره کې وایم چې مطلب دا دی کومې متعلقه محکمې ډایرکټریټ پېښور دی یا هایر ایجوکیشن منسټر دی یا چیف سیکرټري دی پکار دا دی چې فوري طور د هغې سره رابطې وشي او زمونږ دا کومه مطالبه چې ده دا حل کړی شي. مهرباني.